نن زه غواړم چې یو څه درته بیان کړم نن زه غواړم چې یو څه درته بیان کړم پکې وړاندې مې د ستړي ژوند داستان کړم او زه په ښو او بدو نه وم لا پوه شوی زه په ښو او بدو نه وم لا پوه شوی چې جنګونو مې وطن کې سرګردان کړم د خپل کور کلي او وطن نه اواره شوم د خپل کور کلي او وطن نه اواره شوم شرایطو سر په غرونو او بیابان کړم او شورویانو زموږ په خاوره یرغل وکړو شورویانو زموږ په خاوره یرغل وکړو چې ډیر دغه یرغل ته زه حیران کړم او نور له هر طرف لاسونه راوږده شول نور له هر طرف لاسونه راوږده شول زه یې جوړ مداخلې ته د جهان کړم او په نړۍ کې و دغه دوه زبرځواکونه په نړۍ کې و دغه دوه زبرځواکونه او یو ناتو او بل به یاد وارسا پیمان کړم او له پخوا یې د تبلیغ سوړ جنګ روانو له پخوا یې د تبلیغ سوړ جنګ روانو اخر زه یې د جنګ ګرم میدان کړم او په دې جنګ کې د وارسا پیمان نابود شو په دې جنګ کې د وارسا پیمان نابود شو خو زه هم دغه جنګونو ډېر ناتوان کړم او شورویانو ماتې وخوړل او لاړل شورویانو ماتې وخوړل او لاړل د قدرت هوس خپل منځ کې لاس ګریوان کړم په هر کلي هر مالت کې پاچاهي شوه په هر کلي هر مالت کې پاچاهي شوه دغه ډېرو پاچاهانو په خفګان کړم او دغه کار کړه بل یرغل ته لار هواره دغه کار کړه بل یرغل ته لار هواره ټولو ولید زه یې څه درته عیان کړم او پوره 20 کاله یې زور ازمایي وکړه پوره 20 کاله یې زور ازمایي وکړه په جومات غم او ښادۍ کې بمباران کړم څو لاسپوڅو افغانانو یې ایجنټي کړه څو لاسپوڅو افغانانو یې ایجنټي کړه که خدای وس راکړه اعدام به ایجنټان کړم مهرباني شکر مهرباني څو لاسپوڅو افغانانو یې ایجنټي کړه که خدای وس راکړو اعدام به ایجنټان کړم او ښه په نره یې له وطن نه دفاع وکړه افتخار ځکه په ستر ملت افغان کړم او چې لامو تر عباسي نه یو هیواد شي چې لامو تر عباسي نه یو هیواد شي پاکه ربه زه د داسې ورځ ارمان کړم او یرغلګرو پر مونږ ډېر ظلمونه وکړل څه چې مونږ په سترګو لیدلي دي هغه نو هغه د الفت صاحب شعر دی وایي پرده مې کړله جګه او سر مې لږ غوندې ښکاره کړلو او نه دي د ویلو هغه څه چې ما لیدلي دي دا کوم ظلمونه او دا کوم چې دغه نو دغه آخري دغې دی یرغلګرو پر مونږ ډېر ظلمونه وکړل نتیجه کې زه کلک لکه سندان کړم